أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله د دې ځاینا د سورة زمر سلورم باب شروع کئی او پدې کې ترغیب دے توحید طرف تا او ترغیب دے توبې طرف تا. خلاصہ او نچوڑ دا دے توبہ استغفار شا د کفر او د شرک نا او راشد اللہ توحید تا غاڑا کی دا. نزدہ قرآن کریم ہوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل یا عبادی الذین اوے آدم محبوبا اے زما آغا بندیانو اسرفو علی انفسهم چیچا زیادے کڑے دے پاخپل زانونو باندے. اسرفو مانا چیچا زیادے کڑے دے پاخپل زانونو باندے یا کا لفظی مانا کہے نو اوکا زتانا منا کوما. قل یا عبادی الذین اوے اے دما آغا بندگانو اسرفو علی انفسهم چچا اسراف کرے دے علی انفسهم پاخپل نفسنو باندے دا گناہنو پا اعتبار سارا سپا اعتبار سارا دا گناہنو پا اعتبار سارا. نو سورتا ہویا لا تقنطوا من رحمت اللہ ما نا امیداں کے گئے دا رحمت دا اللہ نا ما نا امیدے کے گئے دا رحمت دا اللہ نا. دا اللہ رحمت دیر وسیع دے. ان اللہ یقیناً اللہ کریم یغفر الذنوب بخی گناہنا جمیع غوند دا لفظی معنی دا خو کزیم دا معنی دا سی وشنو خبر نہیں. ان اللہ یقیناً اللہ کریم یغفر الذنوب بخی گناہنا جمیع دا غوندو خو شرط بوسر لغونے اولا گئے لمن تابا دا پارا دا آغا چا چی توبہ اباسی دا پارا دا آغا چا چی توبہ اباسی چی توبہ نو باسی نو بیا خو بخنا گرانا دا کنا نو دا معنو کا انہو بے شک شان دادے هو الغفور الرحیم دا اللہ بخن کے مہربان دے وانیبوها رجوع کئی الى ربکم پترف درب استانسو یا دویم انداز وانیبوها او رجوع کئی الى ربکم رب اخپلتا پتوبہ استغفار سارا پتوبے اور استغفار سارا. وَأَسْلِمُوا لَهُ او غاڑا کے دے اللہ تا غاڑا کے دے اللہ تا. یا بلا معنوں کا وَأَسْلِمُوا لَهُ او اقرار اکئی دا توحید دا اللہ من قبل مخی دا دینا چراشی تاسو تا عذاب ثم لا تنصرون بیاب استاسو امداد انکڑیشی بیاب استاسو امداد انکڑیشی. اس ترغیب ورکی قرآن تا واتبعوا او تابداریوں کئی
احسن بہتر احسن خیستا ما دا آغا قرآن انزل الیکم چی نازل کرے شوے دے الیکم تاسو تا من ربکم دا طرفا دا رب استاسونا من قبل مخی دا دینا چی راشی تاسو تا عذاب بغتتن ناسابا بغتتن ناسابا وانتم لا تشعرون او تاسبا خبر هم نئی تاسبا خبر هم نئی کہ اللہ عذاب بد باندې راغلی راشا دین مخ کی چی دا اللہ عذاب راشی دا اللہ قرآن تا کینا راشا دا اللہ قرآن واورا ان تقولا یا کراہیا رو باسا کراہیتن ان تقولا یا لے آنے کا خبر آسانا کا لے ان تقولا دیل پارا چی انوئی یو نفسا یا حسراتا ہائے افسوس پا ما باندی یا ہائے افسوس علاما پا آغاس چی ما کمی کڑے ہوں فی جنب اللہ اس گنی معنی دی دیکھا فی جنب اللہ یعنی فی امر اللہ پا حکم دا اللہ کے فی جنب اللہ اے دین اللہ پا دین دا اللہ کے فی جنب اللہ پا طاعت دا اللہ کے یا پا ذات دا اللہ کے یا پا ذکر دا اللہ کے چکم انداز توائی سلگی معنی خونت خوزمازان لمانا سا اے پا حکم دا اللہ کے دا معنی خیستہ دا اے فی جنب اللہ اے امر اللہ و حکم دا اللہ کی وَإِن كُنْتُ لَمِنَ السَّاخِرِينَ دا وَإِن یا خو اے نافیہ کا خبر باسان شی وَإِن كُنْتُ او نوعز لَمِنَ السَّاخِرِينَ خامخا دا ٹوکوں کونکو نا قرآن والو سارا شرمان دے چھما قرآن والو پورے ٹھوکے نہ کولے اے یا دویم معنوں کا وَإِن كُنْتُ او داسما وَإِن كُنْتُ او یقیناً ومز خامخا دا ٹوکوں کا انکونا قرآن والو سارا او ومز اے دا ٹوکو کون کو نا دا چا سرا دا قرآن والاو سارا او تقولا یا دا انویها لو ان اللہ کچری اللہ ماتا توفیق را کڑوے لکنتو من المتقین خامخا ومباز دا متقیانونا ومباز دا متقیانونا سیدہ جی او یا ساتا متقی آغا دے چی داغا عقیدہ سمی متقی آغا دے چی داغا عمل سمی متقی آغا دے چی داغا اخلاق برابری متقی دانا دے چی پرانجو غٹو غٹ استرگی تورے کا متقی دیتا نوئی چی روگ دا شرشم بوتل پا سر باندی واڑا دا متقی نا دے مڑا دا لیوانے دے تا پا لیوانی پا متقی کی پرک نشی کولے سوک چی پا کچھنے گو تا استرگی توری کی نو دا متقی شو یا سوک چی دا حمام چاپ تراشی اور ٹول بوتل دا شرشم و پزان والی نو دا متقی شو خودے تاو گورا مانا سٹو کا دیر آغاز سے دا تاسو پر سورت بقرہ کی نو ویلی الذین یؤمنون بالغیب اشارہ سے تکی عقیدی تچی عقیدہ بے سمئی او بیا ورپسی سوئی وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ عمل بے سمی او دریما وَمِمَّا رَذَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ چی اخلاق بے برابر وی بد اخلاق بنے او یا ساتا دا سخی سڑے نہ دے دا دا اخلاق خی او دا بخیل و کنجوس نہیں دا دا اخلاق دیر بیکار ہے دا تا کسو ویسے دی سرا کم اتا سوائے سری دا بد اخلاق کرے اچھے کم سخی بالکل جی انشاءاللہ انشاءاللہ ضرور انشاءاللہ ضرور انشاءاللہ متقی دا دے منا عجیب دور راغل لے لیوانو تم خلق متقیانو عجیب دور راغل
نو زکای زه وی لکنتو من المتقین خامخا هم بعض د متقیانونا او تقول یا داؤن ویها یو نفس حین تر العذاب سوخ چی وینی عذاب لو ان علی کاش چی مالارا کرتن لوی دوبارہ دنیا تھا. وګوره کنه غور کوه کنه چې ارمان چې مال دوباره تله بیا نشته ښه یا ساته دوباره تله بیا نشته دی. نو ځکه یې وی او تقولا یا داؤن یو نفس حین تر العذاب سوخ چې ویني عذاب لرا لو ان لی کرا کاش چې مالرا تلوي دوباره دنیا ته فاکونا من المحسنین پشوب اومزا د موحدینونا د نیکانونا. بیا به چغې وباسي خو یاد ساته بیا هغه وخت چغې چې دی هغه د کار نه دي. قرآن وی بلا بیشک قد جاءت کا تحقیق راغلی تاسو تا آیاتی آیتون آدما فکذبتا پستا نسبت د دروغ کړو بها پاغي باندې او ځان مو غټ غنلو په نمنلو وکنت من الکافرین او ویت د انکار کو نا ویت د انکار کون کو نا تو اس لی گیا ہے اے تخویف اخروی و یوم القیامہ او پرورز دا قیامت تر الذین ونبا آغا کسان کذبو علی اللہ چی نسبت دا دروغ کو علی اللہ دین دا اللہ تا علی اللہ تا یعنی دین دا اللہ تا. سیدہ جی نسبت دا دروغ کو چاہتا اے دین دا اللہ تا سببی نو یارا وی مخون آدھا ہوئی تک تور بوی سم تور مخی بی سم تور مخی علیس فی جہنم آیا نشتد پا جہنم کے زیل المتکبرین دا پارا دا تکبر کون کو. جواب راو بس ہوئے نعم بالکل شتا جی بالکل دا خود جوڑ دا غوی لپاره دی دوی بچر تزی بیا ایوز بشارت تا گورا نجات باور کی اللہ خلاص بکی اللہ آغا کسان اتقاو چچا زان بچ کرے وہاں دا کفرنا او دا شرکنا دا گناہنونا بمفادتیم پا سبب دا کامیابی دا دوی توحید سرا. زاد المسیر بھی آو گورا بمفادتیم پا سبب دا کامیابی دا دوی دا توحید سارا نبع رسی دوی تا تکلیف ولا هم یحزنون او نبع دوی غم جنوی نبع دوی غم جنوی. یا ساتا ایوز دلیل عقلی اللہ خالق کل شیئن اللہ پیدا کون کے دا ہری اوشی دے وہو علا کل شیئن وکیل او دا اللہ پا ہری اوشی باندے وکیل زموار دے زموار سوک دے اللہ دے وکیل کار جوڑا ان کے سوک دے اللہ دے. یا ساتا لہو مقالید السماوات خاص اللہ لرا اختیارات دی السماوات دا برع دا اسمانونو والارض او قطع دزمکو والذین او آغا کسانا کفرون چچا انکار کرے بی آیات اللہ پایتن دا اللہ باندے اولئیکا دغا کسانا هم الخاسرون هم دوی تاوانیان قل افغیر اللہ. انشاءاللہ دا رکو مختصر غندی دی کوشش بکم وعدہ نکم چی سبا دا دوار رکو ہوئے. اللہ رب العزت تی زمان دا درس پخپل دربار کی قبول و منظور کی بالخصوص زما د مور او پلار لپاره زما د نیانو کونو لپاره زمونږ د تمام اساتذه کرامو د شيوخ لپاره
د تمام اهل حق علماء لپاره طلباء لپاره طالبات لپاره ستاسو لپاره ستاسو د مور او پلار او دنیا نیکونو لپاره زمونږ د پاره زمونږ د اهل او عیال د پاره زمونږ د وړو لپاره زمونږ د کور والو لپاره الله رب العزت ته ذریعہ د نجات ذریعہ د خلاصي ذریعہ د بخانه وګرځي او چې څومره مسلمانان د دنیا نه رخصت شوي دي الله یې د ټولو بخنو کی بیا خاص کر زمونږ د درس مرګره ګل بای دا غوي رواره په حق رسیدلې او پرون دا لاندې دعا کیږي نو دا غل لپاره دعا کوي چې الله دې ول بخنو کی الله دې ته درجات بلند کی او دا غوي چې څومره اهل او عیالي الله دې ټولو له زړه صبر ورکي الله دې ټولو له زړه صبر ورکي او چې څومره بیمار دي الله دې ټولو له شفای کامله او صحت کامله ورکي بیا خاص کر زمونږ یو خیسته عالم دی مولانا شفیق الرحمن صاحب غړای والا هغه بیمار دی دا غل لپاره دعا کوي چې الله دې ول شفای کامله ورکي دغه شانتي زمونږ بھائی عبدالشکور دا غل لپاره دعا کوي دغه شانتي زمونږ ممتاز بھائی د دوی کور والا بیمار ده دا غوی لپاره دعا کوي چې الله دې ول شفای کامله ورکي دغه شانتي زمونږ دا نذیر بھائی د دوی رواره بیمار ده که خوره بیمار ده غوی له دعا کوي چې الله دې ول شفای کامله ورکي دغه شانتي زمونږ رو ډاکټر صابر دا غوی معصومه بیمار ده په هسپتال کې ده غوی لپاره دعا کوي چې الله دې اغوی لهم شفای کامله او صحت کامله ورکی نور چې څومره بیمار دي چې مونږ ته علم نشته خو الله ته معلوم دي که په کورونو کې دي که په هسپتالونو کې دي که نارینه دي که زنانه دي که مشران دي که ځوانان دي که شران دي که ماشومان دي الله دې ټولو له شفای کامله او صحت کامله ورکی او چې څومره پریشان دي الله دې ټولو پریشانې په خوشحالو بدل کی او چې څومره بیا اولاد دي الله دې ټولو جولای د اولاد د نعمت نه ډکه کی او چا چې نارینه اولاد نشته الله دا غو جوړې د نارینه اولاد د نعمت نه ډکه کی او چې کم اولاد والدي الله دې دا غوي اولاد سره زمونږ د اولاد نه الله دې خپل په دین کې قبول کی الله دې خپل دین صفایان جوړ کی الله دې خپل پیغمبر صحیح عاشقان جوړ کی الله دې خپل مور او پلار صحیح فرمان بردار تابعدار خدمتگار جوړ کی الله دې موږ ټول خپل په دین کې قبول او منظور کی الله دې زمونږ د ټولو ګناهونه معاف کی الله دې زمونږ د ټولو ګناهونه معاف کی الله دې زمونږ د ټولو خاتمه په ایمان باندې نصیب کی او په اخره کې خالی یو خبره کوم زمونږ د نور بای د دوی سم مسله مسائل دي دعا کوي چې الله دې خپل په فضل او کرم باندې حل کی او الله زمونږ د ټولو خاتمه په ایمان نصیب کی او خاص کر په وخت په ځن کدن دا خیسته کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله الله زمونږ په جواب باندې جاری او ساری وساتي واخر دعوانا